الله ما شاء الله ومطمع دي ما شاء الله تصفي ده ودونا شرطة بسترقوا لي الدنيا دي كنا بس ما بسيرا بسيئة ده ولي ما في خور کې باران دی او د اشتاخان خان په کې واده لري په دې یخ یخنه کې په لیلا راولي لیلا راولي لیلا راولي الګي خلک وایي چې رښتیا د لیلا نوم دی لیلا نه بلکې هغه نه پته چې لیلا دی هغه لیلا دا مجنون دی روان یو دلهن ولا راوړو دلهن سره راځي خان ټول برازیل رو رسید اعزاز بھائی ازی کی وائنز والا دلتا ولاړ دی غپ کو بیا ور پسې زر ورزو صحیح دا اغه مونته انتظار کای اسا خان وای دا غلې مخکینه گاڑی کیری مونږ ور پسې ډیر تیز راغو انتهایی ډیر تیز راغو ڈولے رات
په موټر باندې چې راځي کنه کګاړې تاسو د ګلونو جوړ کوي کنه بس به تلاسو وینې صحیح نه کنه بیا به ګلونه مونږ نه په هوا کې به ګرځي په هوا کې بیا مونږ نه لیدل څه کوي هانا والله به شارټ سټول پروډکټ دی ځکه بالکل بالکل سرکار ته ورته ان شاء الله ان شاء الله یې سفر ودی جوې کوي خو ان مزید علي او ودونه ولا او کې چې ځانی شي روجي له مخې مخې خلک چې پیښور ته راشي پیښور کې رښتې نو یوازې پیښور کې رښ نشته دلته مخړې رښتې ښه کنه اسلام آباد کې یوازې دلته نشته پنده اسلام آباد د رښ نړه کنه هغه حالت را نږدې شو صحیح ده او لالا ډیر تیز کې دا 100 روپے کله داسې کې کله داسې کې په پته نه پويو تنکړی یو او روان ان شاء الله شادي حالت موږ مخکې لګیدان راسو چې انټر شاټ تاسو ته کوي زبردست او خوله او دو مزون اڑک خبره کې وزن دی یار دا بختور کسته چې درې میاشتې بعد واده کوي نو مطلب چې دا ویډیو تاسو خو پوره وګورئ خو خوندونه خو مزه دې والی دا ورځ بیانې خلک وډیر درن نه چا پیر وی زړه وختونه پدې هیر وی زبد بلبل بغیر خدا ویڈیو جوڑی نہ یا پیرو را خوراک کی یا پیاگ کی خرچی خوب اکو خرچو والے صحیح ده لالا
تیار شو روټه خو صحیح ده ماشاء اللہ ٹول پروگرام خپ خیر اوشو اوس کم روانگی دا پیخاور دا واپس دی جی نم نچا خبر دا عیسیٰ خان لیلا پا گاڑی کی کینو لاو بس جی روان دی خان بیٹا